سلام علیکم دیگه مره بچی سنگه راغ لی خور خی خیر دستا دواگانی دی دا چی چل لی کنا چی سودا رو رسی دا او خوخ کولی روجی بادا لپا خوم انشالله سی لکنه بچی مرگ مساله عرصه دی رولی میم عرصه می برابر رولی بز زیر آتخایا چی دا سودا آغزی تا کوزه کو خدا سی را بچی پیسی میسی و کمی را کمی نوی نه نه عرصه برابر دی دا چی چل لی کنا چی زر دا عرصه روز پلا دن نکوی خواه یا بچی را چنچی را دن نکل تا به کس کتی کنا نه نه مزد دی زینه بای دن نکو کنا چنچی دن نکیگی دن نکیگی را دن نکی را دی بچی بزرگ شرکا. آخه آشا. چنچی را بتو وار نوری. ز. رادو بچی با خاله کنار داو. کی بود؟ زیبی داد رسیدی. آه باست بچی بود روزا. با خاله کنار تو. راش ناروس پر کنایا. دا وقتی دا با خاله کوس که زمیره تو تی گل بیله واردم. خدا با خاله کوس کردم. Ada garasha? Nope. Ada turun ni. Siapa? Aman dah. Berak je mak. Di mana? Tak, aku tu nak turun ni mana? چل لکنه سودام کودک را دا کودک روزی کسی دام کودک را شابا راشا لکه دارا سرونی سا دارا جم کی بود؟ مرده تکیگ دا بز بز سا سو رو پیکیگی دری سو رو پیکیگی دری سو بز دا سی چلو که کنه چه تا واپس مازیگر تراش کنه دا با واپس اولین غالی پا یوزه بلی پیسی در کم خواه پا ادبال خمی دا مانی نیشته خو سنگ در ادبال نیشته یار را پیره در بانی نکو ما باره دست را غری ما بز بلده لبتا پیسی را گیم سی دا با چیز بلده در کم دا بیغه ما شا دا با خلال را چنچی و سرو باسا بار بار تا کلو کدا با خلال خیال کوا خو گی نکی دیکھ مارا بچی ویمدان نوری دی پکڑی نوری او ما شمان بیارا ٹول شو بی دی اوز با دا توتی گل دوی مرگری با تا پوس لرازی اغلی زخمون لکتا کور ورکا ما دیر زیاد کک شو بی دی توتی گل دوی بی بی او سنگه بچی بی بی خنیما ولی بیبی دا دیر دست وزیه او رگا بچی دا بوز خوشی کنه ها بچی ویمزد دا نانا لبوزو من چی خکولی نظر دا لماس کی ها کنه اوه بیبی دا تا شروع جی پخوه پر واده دیسو نه بچی واده ندی دا می دستا دا سر خیرات کرده چی تا اللہ بچ کرده خیرات دی کرده بیبی آو کنه نکم دا امین کرو جی ندی خوالده یه بچی پخی گی کنه خده رو جی بدا بان نکرم ام دا خدا چی خوی لاست ندی مات شوی بچی اوی بیبی دا خبرو چرن ندر جی ولی گزار ما پا دی سر خوالده تا دا خبرو چرن ندر جی یا بچی خبرو چل ولی نرازی خو بس دستا دماغو بانی با خبری ننگی او نو اوی بی بی ولی ولی دادا گورتا دیر مو سوزی دو زخیر دو بینجیل می پیواجو کنن دی سر سوزی اس پا خوشی خب بچی اوی بی بی پا دی سر من دلی دازه می دازه می خوب چی بیدی کم دی؟ دازه می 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 زور بی مکو بیا با اسکوتر نکردم زخیر دی بچی بازه به سبا براکتر للاڈ بکنا آل تبا اسرو با جوزال تا دیگمان لوردم آغای آوازی دی سیده بچی آده بی بی زبا بیا رو رو کردم خواه خواه بیا بری مرگی رازی مرگنو سبا دیر خبری نکی خواه بچی خواه خواه آل زال تا وردم چاگه سارا خشاک مشاک کیرم بچی با زر دا دیگ پوخشی وی بی بی نو چیزا اوز خبر کم زمان پسر تل کیگی
ولې سکه یو دی بازار نه هرو چې په خو یو زبر ورنه ورزم څو ما ریس په دې کې ده نو بس ور پښم نا بیبی ها اے بیبی راځه دی خو ولې ته تی ګول زیا بیبی په دې ته ولر نو نه مګلو یا بچی نو دا او چې ولې کان بنزل نه سکلو اره دا دی بیبی دا راکا دا او چې ولې کان نو بس زکه په دې پورې نه کړو دا ښه راکنه چې دا زه ټیک شي کنه چې بیا خپې وینځم ښه ولې سپې بنین زما او ولې نه بچی دا او دا چې کله ټکور شي کنه نو دا بیا د خیر دوه ورځې کې ټیک ټاکي ها بیبی مکو مکو بچی بس بس اوس په خشي ها بچی بس تو دې شاره مو کا ها گاٹھی روزی باندھے کا امنو امنو یا بازار باندھے کا تم ڈوم ادیک مارا بچی اور بلی گی کنا ہاں اور بل نے اوپ مو خود کہہ رہے یا او کٹ رو رچ دارو جی چن کو ہاں او سو کم را کم نہیں نا نا ہر سے برابر دی خدا سہی دادا پکلار چلے کنا تو خوب بلتے نصیحت کے پکلار چلو خل مٹ چلو سر شناختی کار چلو نو تا سنگ دا سے چلو کا ماما دادا سے کارو کنا چه پاوس کوټر روانو ما داسې کنه نو ماشومه په دې سړک روانې وې سماشومانه او سماشومانه په دې سړک روانې نو هغه یو ماشومه داسې دې سر ته راوولې دا او بیا اورې دا او درزو شو بس بیا اواله یو تو چې ګل بچي اے دې وین بیا خیال کوا ما وې کو بیا در کر چرتا سنت تیرا غخت مرو جولا ولې سنت دا چا دې ما نشتا دې دا چې وچې دې کو راځه څه کېدل ته ته بیبي ما نه روځي راځه یا بچي لا نه پخي او ورته سم له سچل بر باندې شل ډر پر ته کې بولې بدل ته سم نه بدل ته نه نه انت ما سم نه لکا دا دې نه سکي دل ته روځي چړې پاس ال خپل ځای کې سم نه شبا دې به بدل ته سم نه کا دل ته روځي چړې کا او تو دې انا شاو بیمار بشي دا او تو تا نه تا و زه غو بیا راځم یا مراد کنه یا مراد کنه مګ له کار سره ګوره اوس په دې ځان شو بولې هو گرم دیگری گوتے یوڑی دو گو اما کل لکنا نو دا مارا بس ما تا تویم خیال کوار ستا دو سو گورا رو گیشوی ما بی بی رو جنو راکی کلا با پخیه گی بای یہ تو تی گول دیا ما تا تو نہ ویم چا پھ مرا دا من بی بی نو چھ تہ مڑ چھ وے دے کرن کدا او سو زی دے لوی نو بیا چکل پکھی چھ نڑم بی بیتا ل روڑ ما بچی ادا بی بی سر دا سر دا ستم گدڑ پی جی راجی درد بی او خزا بسم اللہ الرحمن الرحیم یا بچی اوس تہ کول آرام کا او چکل روزی پکھی چھ زو بیا تا را پازم ہا او کنا رانہ شی بس خیال نظر نظر والا مات کا نظر کھانی چاہیے کھانی خبر صحیح دا چرتا دم گڑ گوڑا ما او اگل بوزما چی نظر والا مات کما آو کنا اگا تو تی گل بیم ستر گو اگشت دی او سم کمزور شو کنا
اوره ویم زمانگا اگه مشارانو لیلی دی او وی نظر کانی چی ها. او اوخ کتوی ترسی او انسان قبر ترسی صحیح خبره کرده نو ردی پا وقت غمو که ها نصحیح خبره کرده بلکل دیل غم کن کنه یه بچی سونه وقت پکی بازا او با خود که دل گرانی او اس پکی دونه وقت نشته ها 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 واو بیغم اشا بس سی رضا زستر شما زبر تاقا کپره لگه کرکم سی رضا دمشو یا پیاله چیم تیاره که ها ها چیش نگ دوره سا وقتی دا سر آگری ما دا چیو ستنه که گواره خوری ولی نکوما خو تنشنو نمی زیاد چی بیدی کل یو سل منده وام کل بل سرا نو آقا چیرا نبی هیر شیوا کلی دا پایو چی ها ها دا پایو چی زتا یارم دله وعلیکم السلام ریا بچی سبق تو بی دارو جی سبق تو بی واو دی لانه دی خبر دی خبر که کنا دا غریب کو سبق لتر دی اصلا ندی خبر که دار تو چی گل بچی دا سر خیرات تی کنا بچی آغا چی اغا اکسیدن کلو دار آغا پر آغا کی می پخ کلی دی بچی پاس دل تاور دو بس وزی خواز شابا اے تو چی گل بچی میکرد که پروت تی آغا لوار شابا دا دا غلطی پر آغا اور کی را یا بچی پیم دا غولی دیر دی کنه نور راوڑا ما آه دیر دیر دی خاز سید دا اور ور تخوا غرغنده دی ها بس دا سید دا غولی خیدر خانه آشی راجی وارو توڑا بوا خور پلی و بدا خبر چه دمیز منو کنی را بی یا بچی چی گیله گی اجاجی بیا گیله گی چطر رامن دی خبر دی او تپو تا رخ کاره دی چه تر دی نبی سلام علیکم وعلیکم السلام دا ور سره ډبا وې راځي کنه رسنګې بچي ما چاچی ته مېلمان نه راغلې ما ته مېلمان نه دی راغلې راځي دا خاله رمه کښه راځي بچو راځي سلام علیکم استاد جی وعلیکم السلام په خیر سلام علیکم دې مارو وعلیکم السلام مارو ماخي خیر دې چاچی هم خیرات کړې او کنه بچي خیرات هم کړې دې دا هم ډیر زبردست کار کړې چې دا خیرات هم کړې او کنه بچي یا تو ته ګورې زوی راشه دې خو یا بچي مه ما تو ته ګورې زوی نه جوړه دې کنه او هم دا به دې کورونو کیو وي شوی ها چاچی ته مونږ بندیو کنه دا مونږ نه مکاوا سي دا ما شخه ته تر ګورې راوړه او دا ګورې راځه ها ها हेलो ये तू तू बोले बच्ची तेरा पास है ये सलाम अलैकुम प्रोरे भी आता वाले अरे माशाल्लाह रुजी हो तैयार ही थी हां बस तैयार है शुमे आओ तो गोरे ठीक मार मामा उईदा वाले दा हर पले तो वाले को मोटर साइकिल ने बांधी ए रप्रोटी ना मंग तपो सडी लाग यार सुविधा वाले खाओ तो पत्थर की घुमाना मुझे उड़ी दिन को ना ना ते माकल हेलो गोरे रावा गोरे रावा अरे बखेर اوس په ټول غورې ډکی کو یا بچی پم دا غورې کی راول پلا سوچتو نو بیا به سوړې کنه لا تم دا غورې غورغه او غورې در واغشتې اول په دوا کو نو دا خو چې ستاسو دوا نه کوي نو زه څو کوم نو سې دوا دوا او تاجی تاجی ډیر اوخ یار دا دا غورا مې شخه دوا څنګه خبر وکړه او کنه اول په دوا کې کنه دوا بستې یا الله چدا خیرات وی د سپه واره کې نکړی یو خدای پاک ته دا خپل دربار کې قبول او منظور امين او نور ولې یو خدای پاک ته خیر ورکړي امين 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 اوس غوړې راواله بچي اوس راواله قناه قناه رډ کې کې او وې وشو دې گاون کې دنیا ځان پیونه سوځه په قناه قناه بچي هغه ټوله هغه کټو هغه کټوله بیا وې اورې په یوځه ریانه بچی غورې راواله ماشاءالله خپل د پکی ټول یې راواله مال راکا یو څه ټول راواله شابه هله تو ته ګوله بیا راشه زرو دا زر زر کټ لوړه دا والو دا والو یا تو تی ګول زویا هم دغه غورونه یو غورې والے او د تر دا بچی دم راغلی دی دغه تور تکین او خره شابه هلا وی غورې تی والے وی اخره ما دا شکار کو کنه چې هغه ځکه وکیلو ها ریان دا یو را والے راځه
دیکھ مارا زی چنور دیکھو لا یو غره مکانو کی مالا خو چو دکی گونو نور وزان ترا چو کنا قزا صحیح درا بولے بولے سنو چنور دا کور نار راغلی نا تاسو مالا تپوس راغلی کنا راغلی نو ول تاسو سره خونه سیوانشتا نم مال پیر نی راونا ابا تبار ولدا سبا بر ولدا نن روزی خوران تاسو نه سه خوړې ولې سکه اته مې نه خوړې زه راځم کنه سه دې ته ثواب کار دې راځي نه ولا جاچی دې ما وره کترو رز بیا اول لا ته دوا یې کرا چې اته څنګه خو شوی وي مړه بشل بری مې ته بس خا د خوده خاطر او که بس تي بس ما ما په لار باندې خراب کړ اته تاسو خبره کوله ها وي څوک چې بیمه کوته ته پوسې دلته کنه سار نوال تر ما ها پوری پرشتي دا بارا د مخبرت دا واګه نه غواړي او هغه سب مو خیدرو غټو ها او سواب تاسو غټو خو زه بس دارو چې مو پرځي وجو ها ما ها خرو بسم الله الرحمن الرحیم سیوان مو لري سبارو ها بسم الله کلمه هو یا بس خا بسم الله وعلى برکت الله بسم الله واخ نیکو ډېر خوږی سي راځي واخ ګوډار کا یارا السلام علیکم عزت مندو مینوالو امید دې چې جوړ به خوشاله به او خدای پاک مون دغه شانته خوشاله ساته مونږ ستاسو د پاره یو وړغون تی ویډیو جوړ کړه ستاسو د خوشالولو او ستاسو د خنداګانو د پاره چې هغه کې مونږ کړي د توتی ګل سر خیرات دی ځکه چې توتی ګل ستیرن کړو او خدای پاک لاس پیدا ماته دونه بچ کړل او خدای پاک سر ته خیر کړ دا د ستاسو د دعاګانو نتیجه ده نور برته توتی ګل پخپل وای الحمدلله عزت مندو ستاسو دعاګانې دي چې نن زه تاسو ته مخامخ ولاړ یم الله پاک لاک لاک شکر دی چې خپل لاس مې د ماتې دونه بچ شوي دي او امید لرم چې ټول عمر به راته همدغه حساب دعاګانې کوي او که زمونږ په ویډیو کې داسې خبرې راغلي که هغې باندې ستاسو زړه ازار شوي نو بیا هم دنه معافي غواړم او زمونږ کوشش همدغه کوي چې ستاسو په مخونو باندې خندا راولو ځکه چې نن سبا پریشانۍ دي هر څوک خپوي نو دعاګانې کوي انشاءالله د ستاسو د خوشحالۍ کوشش پکو او بس چې ستاسو دعاګانې را سري نو بیبي که د ته سووي نو ما له خو نورې خبرې نه راځي زه به ورته سویم بچي خو زمونږ دا ویډیوګانې په دې وجه لیټ شوې وي چې زمونږ دا بچي نه جوړو او خلکو به وي چې ستاسو نوې ویډیو نه راځي نو انشاءالله اوس په نوې نوې ویډیوګانې جوړو ځکه چې ماشاءالله اوس توتی ګل رور گزاره کړې ده او ستاسو دپاره به خوندورې مزاحیا او خشته خشته ویډیوګانې مخې له راوړو نورونو بیا هم درته ویم چې په خپلو دعاګانو کې میاد ساتئ چې په کوم ځای کې میې چې په هر ملک یې الله پاک روغ جوړ خوشحاله ساته او چې د چا څه قسمه بیماری نو که زمونږ په دعا کېږي الله پاک دې په خپل فضل او کرم باندې هغوی جگ جوړ کړي صحت ته ورې الله ورکړي مونږ له اجازت راکړې د الله په امان. الله امان.